السلام علیکم په ایکسرسایز 1.6 کې مونږ سره کوېسچن نمبر 4 کې مونږ ته دا وایي چې the length of a rectangular playground is twice its width. The parameter is 30. Find its dimension. نو چې کله تاسو په 9 میتھمیټکس بک کې پیج نمبر 45 اوپن کړئ نو پای کې مونږ د کرامر او دغه شان د انورژن میتھډ چې کوم هغه مونږ تفصیل سره ډسکس کړو. پریویس لیکچر تاسو کته شي پای کې مونږه پاغه باندې تفصیل سره خبره کړې و چې تاسو په کرامر رول دغه شان انورژن میتھډ باندې کوېسچن څنګه سال کوي. نو پای کې دا زموږ سره یو ډیر امپورټنت کوېسچن دی. دا ډیر زیات په انوال ایگزام چې کوم د 9 دی پای کې دا زیات ریپیټ کیږي هم. نن به مونږ دا سال کوو چې دا تاسو څنګه سال کوي. پدې کې که تاسو ګورئ نو پدې کې زموږ سره نه انورژن میتھډ ډسکس کړی نه چې کوم دی مونږ ته کرامر رول ډسکس کړی. که دا تاسو په دواړو کې په کم یو میتھډ باندې کوئ نو انسر به سیم راځي او چې کوم یو تاسو ته اساني نو هغه تاسو څه کولی شئ یوز کولی شئ. خو په دا کوېسچن چې کوم دی دا مونږ په انورژن میتھډ باندې څه کوو سال کوو. نو ټول نه مخکې مونږ راځو د دې سلوشن ته چې تاسو به دا څنګه سال کوئ. نو د ټول نه مخکې به مونږ د دې چې کوم ګیون کنډیشنز دي هغه ته به وګورو. مونږ ته دا وایي چې لینث اف ریکټنګولر پلیګراوند چې کوم دی هغه ټوایس اټس ویډ یعنی د یو مونږ سره یو ریکټنګولر پلیګراوند دی یعنی دې شکل کې زموږ سره یو پلیګراوند دی. تاسو ته پته ریکټنګولر داسې وي چې دې قسمه چې زموږ سره آمنے سام چې کوم د دې سایډونه دي فرنٹ سایډونه یو بل ته مخامخ هغه د دې برابر دي ته وایي ریکټنګولر شیپ. نو داسې یو قسمه پلیګراوند دی او د دې چې کوم لینث دی یعنی دا لینث چې کوم دی دا د دې ویډ چې کوم دی څومره دوه دومره دی یعنی که ویډ چې کوم دی 2 دی نو دا به چې کوم دی زموږ سره د دې صحیح دوه دومره. فار ایگزامپل زما سره لینث چې کوم دی هغه زه په ایکس باندې ریپرزینټ کوم او ویډ چې کوم دی هغه زه په وای باندې ریپرزینټ کوم. نو د دې لپاره به زه د ټول نه مخکې کنډیشنز ته وګورم. نو دغه کنډیشن مونږ ته دا وایي چې د لینث اف ریکټنګولر پلیګراوند از ټوایس اټس ویډ. نو مونږ ته دا وایي چې لینث چې کوم دی ایکس دا زموږ سره د 2 ټایم دی د څه د ویډ. نو زه به داسې وکړم چې دا په دې خوا راواړم نو دا به شي مونږ سره شي 2 دلته به ساري زه ولګوم وای یعنی مونږ وای ته ډبلیو ته څه ویلی وای دا به شي 2 وای ایکول ټو 0. یو ایکویشن زموږ سره دا شي چې هغه د ایکویشن نمبر 1. په سیکنډ کنډیشن کې دا وایي چې د پیرامیټر اس 30 چې تاسو ته پته را چې پیرامیټر زموږ سره د ریکټنګولر پیرامیټر برابر دی 2l پلس w. خو دلته چې کوم دی مونږه د ال په ځای مونږه x اغستی دغه شان w په ځای مونږه y اغستی نو دا به دې شکل ته لاړ شي او p زموږ سره 30 نو زه به 30 ایکول ټو 2 into x پلس y مونږ ته پیرامیټر راکړی. نو 2 سایډ به چې کوم دی زه په 2 باندې ډیوایډ کړم دواړه سایډونه به زه په 2 باندې ډیوایډ کړم دا 2 به دې سره کینسل شي دا 2 او 30 چې یو بل کینسل کړي دې نه به راشي 15. نو دې نه زموږ سره راغی x plus y equal to 15 یو زموږ سره راغی ایکویشن نمبر 2. نو اوس به مونږه ایکویشن نمبر 1 ان ایکویشن نمبر 2 دا زموږ سره دو ایکویشن رااله. اوس به دا مونږه په میټرکس فارم کې لیکو او هغې نه فاس به څه کوو سال کوو. نو اوس مونږه د دې لپاره میټرکس لیکو. ټول نه مخکې به زه لپاره میټرکس ولیکم چې فرست ایکویشن دا دی نو د دې کوفیشنټ چې کوم دی 1 دی د وای چې کوم دی هغه -2 دی دغه شان زموږ سره دلته 1 دی او د وای هغه سره هم 1 دی. زموږ سره دا یو راغی میټرکس A. بل به مونږ ولیکو چې کوم ته مونږه ایکس وایو نو زموږ سره ایکس او وای دي نو دا خو الریډي مونږ ته معلوم دي. که دلته مونږه ال او ډبلیو اغستې وی د ایکس او وای په ځای ام ټیک وه هېڅ مسله نه کوله خو زیاتر داسې ایکس او وای مونږه د هغې ویلو معلومو نو بیا د دې وجې څوک کنفیوز کېدو ته هغه چې کوم دی بیا نه کنفیوز کېږي دوی د وجې نه مونږه ایکس او وای واغسته. بیا چې کوم بی میټرکس دی نو هغه به مونږ والو چې کوم زموږ سره د دې رایټ سایډ ته چې یو 0 دی بل 15 دی نو زه به ولیکم 0 and 15 دا زموږ سره له د دې میټرکس ته مونږ واړه اوس به مونږ دا په انورژن میتھډ باندې څه کوو سال کوو. د ټول نه مخکې به مونږ اوس د دې چې کوم انورس دی هغه به معلومو چې هغه زموږ سره دی A انورس. نو د A انورس دپاره مونږ سره ټول نه مخکې که تاسو وګورئ A انورس مونږ چې فایند کوو نو A انورس کې به مونږ د ټول نه مخکې اول A ډیټرمنټ فایند کوو او بیا به د هغې څه والو ایډجاینټ اف A فایند کوو. نو چې ایډجاینټ مونږ معلومو د ټول نه مخکې هغې دپاره ضروري دا ده چې ته انورس ډیټرمنټ معلوم کړې چې آیا د دې ډیټرمنټ څه راځي. نو زه چې ډیټرمنټ فایند کوم نو A ډیټرمنټ ایکول ټو د بی چې A چې کوم میټرکس دی 1 -2 1 او 1 د دې ډیټرمنټ فایند کوو. نو ډیټرمنټ دپاره طریقه دا ده چې دواړه به ضرب شي نو دا به شي 1 بیا ماینس او یو ماینس دا دی نو دا به شي پلس 1 او 2 چې ملټیپلای شي دې نه به راشي 2 نو دې نه به راشي 3. نو ډیټرمنټ زموږ سره راغی 3. اوس راځو د A ایډجاینټ لا. نو ایډجاینټ چې ته فایند کړې نو ایډجاینټ طریقه دا ده
اډجاینټ د فایند کومه نو اډجاینټ طریقه دا چې دا دواړه به زګینه چینج کړي 1 1 دي زګینه چینج شو بیا -2 او 2 چې کوم دي ساين به چینج شي دا به شي ماینس او دا به شي 2 نو د دې ساينونه چینج شو اوس دا دواړه ویلو چې کوم دي هغه راوړه او په دې کې فوټ کا نو a انورس equal to 1 divided by 3 a determine زموږ سره 3 راغله اډجاینټ چې کوم دي زموږ سره راغله 1 1 -1 and 2 انورس چې کوم دا مونږ فایند کو دا راوړه په دې اکویشن کې پټ کړو x equal to د دې چې کوم ځای فایند کوم نو 1 by 3 او انورس چې کوم دی مونږ فایند کړل چې 1 1 -1 and 2 او د دې سره b د نو b سره ملټیپلای کې چې هغه د 0 and 15 د ټول نه مخکې به اوس مونږ دا دوانه ملټیپلای کو او دا غینه پس به دې سره مونږ 1 by 3 ملټیپلای کو نو زموږ سره لک کم دی نو زه به دا دلته ملټیپلای کم چې ملټیپلای کم نو دینه به زما سره راشي دا دوانه زه ملټیپلای کم نو دا به شي x equal to 1 by 3 اوس زه دا دوانه ملټیپلای کوم چې ملټیپلای کوم نو فرست رو به دا فرست کالم سره بیا به سیکنډ رو فرست کالم سره ځکه چې په دې کې زموږ سره صرف 1 کالم دی او 2 روز دي نو 1 ملټیپلای بای دا به شي 0 سره بیا جمع 2 ملټیپلای بای 15 فرست رو کمپلیټ شو بیا -1 ملټیپلای بای 0 پلس بیا 1 ملټیپلای بای 15 اوس د دې نه سره راځي دا چې کله زه 8 کم دنه راشي دنه راځي 0 چې 0 تی راشي او دا به راشي 15 دونه 30 دنه به 30 راشي دنه چې کوم دی هم 0 راځي او دنه به راشي 15 نو 30 او 15 د دین انسر آلو نو اوس به مونږه x دلته فاتې دی ځکه چې x زموږ سره x او y دي دا دي تاسو ته ښکاري نو دا خو الریډي اوس زموږ سره راوځي 1 by 3 او د دې چې کوم نیکسټ چې کوم ریزلټ راغی هغه 30 او بل راغی 15 اوس به مونږ 1 by 3 د دې دوانو سره ملټیپلای کو ګورو چې د دې انسر سره راځي نو 1 by 3 ملټیپلای by 30 and 1 by 3 ملټیپلای by 15 نو دې نو سره راځي ګوره وتا دا 3 او 30 به ملټیپلای شي دنه براشي 10 او دا 3 او دا دنه براشي 5 5 3 15 او 10 3 30 نو زموږ سره یو راغی 10 او بل زموږ سره راغی 5 نو د دې نه ظاهره شوه چې x زموږ سره یو دی x بل دی y نو د x او y ویلو سره یو زموږ سره راغی 10 او بل زموږ سره راغی 5 نو دې نه مونږ ته ظاهره شوه چې کوم زموږ سره x دی او مونږ ورته ویلی l نو لینث زموږ سره شو 10 او بل چې کوم دی y دی چې مونږ ورته ویلی w هغه زموږ سره دی 5 که تاسو ګورئ دا لینث چې کوم دی دا د 5 سره ډبل دی یعنی دا 5 دی نو دا سره 10 دی یعنی دا لینث چې کوم دی د w سره په ډبل دی نو دا زموږ سره راغی د دې ریکوایرډ انسر امید ساتم چې په دې کوېشن به تاسو پوه شوي ډېر ایزي دی خو کوم ځای کې ماشومان کنفیوز کیږي چې دیس کې چې هغه بیا په دې اکویشن 1 اکویشن 2 کې چې آیا دی نه اکویشن 1 څنګه راوباسو اکویشن 2 دا یو خو راویستی شي خو په دې بل باندې نه پوهیږي نو دې لپاره پیرامیټر فارموله ده دا انډرسټینډ کول لازمي دی دا الریډي ما پریویس لیکچرو کې ډسکس کړي هم دي تاسو کته هم شي نو دا د خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ امپورټنت کوېشن دی او نور داسې بهترین لیکچر لپاره زمونږ فیسبوک پیج ضرور فالو کړئ نو اجازه غواړم د نوي لیکچر لپاره د خدای پامان